د نیوز پرشن لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، په موکړه تازه لاندو مهم خبرونه ته. د بخښنې نړیواله اداره د افغان کډوالو په اړه د بایډن پریکړه ګټوره ده. د بخښنې نړیواله اداره د افغان کډوالو په اړه د بایډن د پریکړې هرکلی کړی ده. د بخښنې نړیواله اداره په یوه خبره کړې لامیه کې ویلي چې د بایډن له لورې افغانانو ته د موقت اوسېدو چانس ورکول یو غوره اقدام دی او په دې توګه به د دوی له بحراني وضعیت وژغورل شي. د غیدره همدرز وایي چې د موقت اوسېدو چانس ورکول به ستونزه حل نه کړي او کپی نه ده، خو یو غوره اقدام دی. دوی له امریکا غوښتي چې د افغان کډوالو د حقوقو ته درناوی وکړي، ستونزې په بنسټیزه توګه حل کړي او په دې برخه کې د یوه ځانګړې کړنلاره رامنځته کړي چې وکړه شي د زرګونو افغانانو په ژوند کې اغېزناک بدلون راولي. او اسلام آباد وایي له مخالفو بلوڅانو سره د خبرو اترو پلان د ګړندې کېدو پریکړه وشوه. د پاکستان د بلوچستان ایالت حکومت وایي د صدر اعظم عمران خان په مشرۍ د بلوچستان په اړه په غونډه کې پریکړه شوې چې له وسلوالو مخالفو بلوڅانو سره د خبرو اترو پلان د ګړندی شي. د بلوچستان د ایالتي حکومت ویان د فراح عظیم شاه فرون ویل د بلوچستان امنیتي وضعیت له قوې څخه په کار اخیستو نشي سمېدی او قسم هم شي موقتی به وي او څه موده وروسته بیرته خرابیږي. د دې په وینا د پاکستان حکومت به په راتلونکو څو ورځو کې له بلوڅو مخالفانو سره د خبرو اترو یوه تګلاره چمتو کړي. د پاکستان حکومت تر دې پخوا هم له بلوڅ بیلتون غوښتونکو سره خبرې کړي، خو دواړه خواوې کومې موافقې ته نه دي رسېدلې. د پاکستان حکومت اوس په داسې حال کې له بلوڅو مخالفانو سره د خبرو وړاندیز کوي چې د پاکستاني طالبانو تحریک او داعش هم په دغه هیواد کې بریدونه زیات کړي دي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه، ښاد اوسئ.